مطلب خاصی کومه کمیټي وي چې دا نرخونه کنټرولوي د دې ممبر هم دی ماشاءالله او له دې علاوه یو تنظیم دی چې صارفین یعنی صارفین څوک دي خیر هغه په تفصیل سره وایي کنه دغه یو انجمن دی یو تنظیم دی د قوم د بلوچستان دی مشر دی نو بالکل شرح خلاص درته وایم محترم میلمه صاحب چې ډېره مهرباني تشکر وطن یار صاحب چې تاسو موږ د دې اهل وګڼلو په دې خپرونه کې موږ ته بلنه راکړه جی نو ډېره مننه ودانۍ مې درته یو جان مننه او بالکل موږ هم په دې ډېر زیات خوشحاله سو ستا له خپلو مصروفیاتو څخه ټایم چې کوم دی هغه دې راویستلی نو ګران اورونکو بالکل نظر بړی صاحب ډېر کارکون سړی دی او سوشل سړی هم دی ماشاءالله الله دې سلامت ژوندی راته لري د خلکو د خدمت لپاره نو دوه شیونه دي که نه یو خو پرایس کنټرول کمیټي زموږ ډېر اورېدونکي په دې باندې نه پوهېږي که نه سیدا دی چې شی که نه او بیا انجمن تحفظ صارفین چې کوم دی په دې خو لا ښه نه پوهېږي که نه سیدا بیا چې شی دی نو که ته هرې دا دواړه شیونه اورېدونکو ته ووایې چې دا څه دي او د دې مقصد چې کوم دی هغه څه دي نو ډېره ښه خبره به وي چې ډېره مننه وطنیار صاحب پرایس کنټرول کمیټۍ د پاکستان په ټول ملک کې دا په مختلفو شهرو کې د یو قانون تحت چې چیرې حکومت لخوا د پرایس د قیمتونه کم خصوصا چې د خوراکي مواد دی په هغه کې دالونه او غوښې شیدې او دا ډوډۍ دا شیان راځي نو د دې له لارې چونکې ډیپټي کمشنر هغه ډسټرکټ ایډمنسټریټر په حیثیت باندې بیا د پاکستان غټ شهرو کې لکه په کراچي کې چې غټ شهرونه دي په هغه کې کمشنر د دې چیرمن وي او لاهور دی کراچي دی نو اسلام آباد دی او په دا نورو ډسټرکټ کې چې دی په هر ځای کې ډیپټي کمشنر به حیثیت د پوسټ په حیثیت باندې د ډي سي په حیثیت د دې کمیټې چیرمن چې هغه په خپل ډسټرکټ کې د کوم د خوراکي موادو شیان چې دي د دې قیمتونه چې چیرې د حکومت لخوا فکس کیږي نو هغه کنټرولي او هغه کې بیا داسې نه وي چې څوک لکه عام خلک مارکیټ مافیا په دې لګیا ده چې د خلکو ویني چې او شاید د 10 روپۍ شی په 100 روپۍ ورکړي نو دا هم د ګورنمنټ په ذمہواري کې راځي ډسټرکټ ایډمنسټریشن چې ورته ویل کیږي نو دا پرایس کنټرول تقریبا په د پاکستان په هر ضلع کې ستا نو په ځینې ضلعو کې چې دی فعال وي په ځینې کې ډېر فعال وي او زموږ په دې صوبه کې چې د ټولو بلوچستان کې چې د ټولو زیات فعاله د هغه کوټه ده نو هغه په مختلفو شیانو باندې هر 15 ورځې میاشت بعد په مختلف شیانو باندې خپل میټینګ کوي بیا د خلکو سره کښیني د مارکیټ ریټ مطابق چې د دکاندارانو نقصان نه وشي د هغو یو جایز منافع وي د عوام سره ناجایز څوک ونه کړي نو په دې باندې ګورنمنټ چې د خپل ریټونه فکس کوي مثلا په تیر هفته کې موږ د کوټې د ډوډۍ کې چې وړه په 14,000 په 12,000 روپۍ ګونۍ وه نو هغه وخت هم ریټ فکس کړي اوس وړه قیمتونه کم سو نو په 1000 روپۍ 9,000 روپۍ د وړو 100 کیلو ډېر یعنی ډېر کمی راغله د حکومت خو د کمی په د شیانو کې خوراله خو د دې فایده چې د عوام ته ولس ته نه رسېدله نو بیا پرایس کنټرول کمیټۍ خپل میټینګ وکړي په هغه کې چونکې موږ د کنزیومر سوسایټي هغه بیا راځو درته وایي چې کنزیومر سوسایټي څه شته نو د دې ممبر یو واحد ممبر یو نو هغه بیا سیول سوسایټي لخوا ممبر وي پکې کې بیا د متعلقه ټریډ چیمبر اف کامرس او دا څرنګه د نور شیان چې کوم څوک خرڅي د هغو نمایندګان پکې کې ناست وي نو هغه د مارکیټ یو اسسمنټ وکړي جایزه واخلي چې په کار دی چې اوس د دې قیمت څه وشي چې د عوام سره زیاته منافع وانخلي نو تیر وار موږ داسې دا یو هفته میټینګ وکړي په هغه کې دا فیصله وکړله چې چونکې د وړو قیمت کم شوی دی په کار دی چې ډوډۍ هم کمه شي نو د 360 ګرامه ډوډۍ مخکې د هغې 40 روپۍ قیمت و اوس 10 روپۍ د هغې قیمت فکس کړي د 3 ورځې کېږي چې د هغه ډوډۍ بلکې 4 ورځې کېږي 360 ګرامه ډوډۍ قیمت چې دی دا 10 روپۍ نو په دې کې ضلعي انتظامیه دا ولس ته زموږ دا خواست دی حکومت خو تاسو دا نرخ درکوي تنور والا پابند کړه د هغې باوجود زموږ معاشره کې دا بیماریانې خو ډېرې دي چې خلک ناجایزه منافع اخلي د خلکو سره
نو په دې کې په کار دی چې خلک د هیلپ لاین دی ډي سي افیس کې کمپلین سیل دی که په چیرې تاسو ناجایز کېږي هلته تاسو ورسره رابطه کولی شئ خپل کمپلین یو ټلیفون پورته کړئ ټلیفون وکړئ زما په علاقه کې تنور والا دا ډوډۍ وزن کم دی او قیمت زیات اخلي نو انشاءالله انتظامیه به فوري طور که په چیرې په هغه باندې هم تاسو دغه نه کېږي زموږ د انجمن تحفظ صارفین چې کوم اداره د پامیر کنزیومر سوسایټي دا د بلوچستان کې واحد سوسایټي ده ارګنایزیشن ورته ویلی سي ټولنه ورته ویلی سي چې هغه د صارفینو هر هغه سړی بعدا ټکي چونکې د انګریزي ټکی دی نو دا کنزیوم کوي چې هر شی په بازار کې اخلي د ځان د استعمال لپاره استفاده ځینې کوي نو هغه ته د شي صارف شوی که ته تناره له ورځې تناره سره ته ډوډۍ اخلي نو ته د تناره کنزیومر شوی د هغه لپاره خو ته ګراهک شوی خو ته چې په خپله کنزیومر یې ورروانې یا ته موبایل استعمالوې ته د موبایل کنزیومر یې یا ته بجلی استعمالوې ته د بجلی کنزیومر یې یا ته په بس کې یو ځای سفر کوې ځای روانې ته د بس کنزیومر یې ولې هغه شی هغه فایده ته استعمالوې هغه کار ته ځان دپاره استعمالوې نو زموږ دا یو اکټیو سوسایټي ده دا په بلوچستان کې دا ډایرکټ دی دا بندکار څوک نه کوي نه ځای ته دغه کېږي ولې دومره مافیا دومره خطرناک خلک دي چې هغه وایي د ډوډۍ نرخ زه د یو معمولي کیسه درته وکړم چې په کوټه کې دا وخت 2200 تنوره دي 2200 تنوره 200 ډېر غټ تعداد دی دا نو دا چې د ورځې یو نیمه ګونۍ موږ ایوریج د دې راایستلی دی نو ته اوس اندازه ولګوه چې دا 2000 او چې سل ګونی چې دا کم از کم 3000 ګونی د ورځې باسي سل کیلو چې دی په هغې کې د دې وزن دی نو چې په دې کې دی 10 ګرام هم غلا کړي یا 10 ګرام دی منافع وکړي یعنې په یوه ډوډۍ کې کم کړي نو دا دته تقریبا په 1 کیلو کې یا په یوه د یوې ورځې دی په زرهاو روپۍ دا د په بلیک منی چې بالکل ګټه خو د جلا ده ناجایزه ګټه موږ چې دته نرخ ورکړی دی د تنورو والا ته ایوریج یو نیمه ګونۍ یو نیم سل کیلو چې څوک وړه باسي هغه ته موږ کم از کم د دکان کرایه بجلی دا ټول شیان چې دو باسي د محنت د 50000 روپۍ که دا یو سړی کار پکې د 50000 روپۍ دغه تنخواه یې شه ده که دویم سټیج باندې چې څوک کار کوي د هغه 10000 روپۍ 20000 روپۍ څه کمه د چا کرایه ستن مزدوري ستنه د میاشتې څوک د پیړې جوړي یا اوړه خشتې کوي یا نور کار کوي چې څوک یې پخوي د هغه 50000 روپۍ لاک روپۍ چې څوک د تنور مالک دی د هغه ته دا ګټه پکې یې شه ده د هغې باوجود دته چې دی په 10 روپۍ ډوډۍ به دی خرڅوي چې دی په 10 روپۍ ډوډۍ 380 ګرام ورکړي هم دته 1 لک روپۍ د میاشتې د یو تناره ته موږ ګټه جلا ایښې ډېر په اسانه سره د 1 لک روپۍ حق یې لیکن دی دومره ظلم کوي چې دی د ورځې 200,000 روپۍ دی په بلیک مني کې د وزن په کمېدو کې دی دا کوي نو د دې لپاره د خلکو د ولس دا دغه دی چې چونکې دا ستا حق دی سټیټ ریاست ته د حق درکړی دی قانوني تحفظ یې درکړی دی ته هېڅ نشي کولی کم از کم د کمپلین سیل دی ډپټي کمشنر آفیس کې په هر ډسټرکټ کې ستا ډپټي کمشنر چې کوم تاسو ته نمبر درکړی دی په هغه نمبر باندې خپل یو ټلیفون وروکړي ورته ووایي چې دغه پلانی چې دی اوړه ګران دي ډوډۍ ګرانه ده شیدې ګرانې ورکوي د سرکار نرخ دا دی په کار دی د قانوني طور باندې وطنیار صاحب په دې کې دا دی چې هر دکاندار پابند دی چې هغه خپله نرخنامه په دکان کې پر داسې ځای ولګوي چې هغه هر چا ته معلومیږي چې د شیدو لیټر په څو دی د مستو کیلو په څو دی ډوډۍ پر څو ده غوښې کیلو پر څو دی دا دکاندار پابند دی قانوني طور جی چې بالکل تا ته تناره خبره وکړه که ناسې اوړه وړیا سو نو ظاهره خبره ده میده به هم ډېره وړیا سوي بلې خوا ته موږ راځو بیکرۍ که نه اکثره ما ته نن یو چا خبره وکړه ویل نظر صاحب ته دا وایه چې د تناره خوا ته خو موږ ډېرې منډې ورو که نه تنور چې کوم دی هغه تندورونه دا هم په نوټس کې دي خو لیکن بیکرۍ والا په پټه پټه په دې کونج کې خلاص ګرځي نو آیا بیکرۍ باندې هم څه قدغن سته پرایس کنټرول کمیټې لخوا یا ضلعي انتظامیه لخوا جی وطنیار صاحب په دې کې داسې دی چې پارون د پرایس کنټرول کمیټې میټینګ و جی پارون کوټ شهر د ټولو معروفه مشهوره کښنۍ غټې وړو
بیکریانو ولا دا ټول راغوښتي وو هغو سره پر دې شیانو باندې بحث وکړي چې مجلس هغو سره وکړي چې د وړو د معدې د دې شیانو قیمتونه کم سوي دي نو بیکري آیټم ولې دغه نه کموي ګرانې په هغه ریټ دی په هغه ریټ ورکوي په هغې کې داسې وکړله چې د بیکري هغه ښه څه ښه اعلی سې اعلی بسکټ یو خدای چې برانډډ بیکریانې دي د هغو څه نه د لګزري آیټم چې دی هغه نه چې کوم د غریب عام نارمل ورو څخه دی دا د کیلو په 1000 په 1200 روپۍ ورکوي پرون پرایس کنټرول کمیټې فیصله وکړه چې په 200 روپۍ به د بسکوټ کیلو وي او کیک چې دی کم د کیک وزن قیمت متعین کوي او باقاعده اډر جاری کوي او د هغې سره د کیک او د رس دا کوم د کوچني چې د بالخصوص چې کوم د غریبانو آیټم دی د مزدورانو یا د مریضانو ورته ویلی سي چې غریب کوم رسایي چې دغه یو دانه بسکټ وخوري نو د دې قیمتونه بالکل د 200-300 روپۍ په مختلف شیانو کې یا په بریډ کې چې دی اوس 380 ګرامه ډبل روټي چې ورته وایي دا دی په 210 په 220 روپۍ خرڅوي نو پرون په دې قیمت کې چې دی دا 1.5 روپۍ باندې ډبل بریډ او 90 روپۍ دا د کوچني بریډ د سنگل بریډ دا قیمت دا حکومت راکم کوي نو حکومت خو وختن په مختلف شیانو باندې مثلا موږ را روانه هفته کې پر دې باندې د پورټلانو کې چې کوم چای کپ چای ورکوي په کوټه کې ډېر لوی عذاب دی پاتیا او په 100 روپۍ یو کپ چای ورکوي یعنی د شین چای په کې دومره هیڅ هم نه استعمالېږي او 80 روپۍ عام هوټل کې 80 روپۍ نو دا غیر لپاره چې حکومت خپل کارونه دومره ډېری نو هر هفته موږ د یو شي نه د یو شي آیټم میټینګ کوو په هغه باندې د متعلقه د کاروبار ورته ویلی سي د روزګار خلک که د هوټل یو شي تعین کوو نو په هغه کې موږ د هوټلانو والا هم راغواړو مثلا په بازار کې یا دلته د درزیانو د دوبیانو وایي هغه هم راغواړو حتی کې د امام والا چې د ویښتانو ژیره سموي هغه هم راوغواړو هغو ته ووایي چې ستا قیمت په کار دی چې دومره سي دا نرخنامه دلته تنیار صاحب د پروګرام د توسط صدا خبره حکومت خو دا کار ګرد کوي ارز شي نرخ ورته فکس کوي ورته وایي بیا باقاعده نمبر ورکړی دی که چا د دې سره تاسو وایلیشن کوي تاسو په کار په دې نمبر باندې خپل کمپلین شکایت هم درج کوي خو دلته خلکو د کوټې یو عجبه سایکي ده د خلکو یو عجبه مزاج جوړ شوی دی هغه کتن په امام کې ناست دی امام والا ته وایي چې ته دا شی ګران ورکوې خو د هغه ته خلاف چې کومه اداره ده هغه ته کمپلین نه کوي ډوډۍ اخلي ډوډۍ والا ته وایي دا نه ورته وایي چې سرکار تا ته نرخ درکړی دی ته ما ته په سرکاري نرخ ولې نه راکوې بالکل نو په دې کې نظر صاحب یو خبره زه بله اضافه کوم تقریبا هر دکاندار باندې خدا لازمي نه کنه سی هغه سرکاري نرخ سی کم دی هغه په دکان کې ښکارا ځای راوځړي سی پته یو په لیست کې کنه کم نرخنامه سي دا پدې کې باقاعده ټلیفون نمبر هم لیکلی په دې ټلیفون شکایت هم کولای شي دا شی خوستا کنه بالکل ستا دا ډیپټي کمشنر د افیس سره چې کله نرخنامه جاری کیږي په هغه کې تاریخ کمپلین نمبر د میټینګ حواله ورکړي چې په دا میټینګ په دې دغه باندې اوسو چیرمن د پرایس کنټرول کمیټې په صدارت کې اوسو هغه د دې شي نرخ فکس کړی دی نو دغه نرخ مطابق په کار دی چې دکاندار او په هغه کې د صفا لیکل شوي دي چې هغه دکاندار دا قانوني طور باندې سرکاري طور باندې دا پابند دی چې دا نرخنامه دی په دکان کې په داسې ځای کې ولګوي چې دله چې کله کنزیومر ورځي هغه سترګې ډایرکټ په نرخنامه ولګېږي خو دلته دکانداران د خلکو سره دغه ګپلې کوي دغه بېماني کوي هغه نرخنامه نه لګوي چې هغه نرخنامه لګولي په داسې کونج کې لګولي چې د چا پام نه وي ورته او بیا د خلکو کې د شعور هم دومره لوی کمی ده دغه یو ډېره د کوټې لوی المیه ده چې سرکار خو تاته د دې شپې ډوډۍ نرخ درکوي دی په 40 شپې اخلي وایي سرکار د دې خلاف اکشن نه کوي نو چې سرکار ته چې ته کمپلین ونه کې چې په جنا روډ باندې په ګلۍ کې پلانای تنور دی د پلانای نوم دی دا ډوډۍ په 40 شپې ورکي یا د دې وزن دومره کم دی یا د پلانای د شودو دکان دی د شودې اوس شودې ته په کوټه کې 180 روپۍ سرکاري نرخ دی 180 روپۍ او مستې 100 روپۍ دی او په کوټه کې مستې سلی که 200 سوري 200 روپۍ مستې دي 180 روپۍ شودې دي نو په دې کې یو ډېر لوی غټ مارجن ورته ایښی دی چې د هولسیلر او د ریټیلر تر مابینځ په ګرد پاکستان کې 15 روپۍ 6 روپۍ د ریټیلر او د دغه ډیری فارمر تر مابینځ د دې یو مارجن مثلا په 190 روپۍ کې ډیری والا دکاندار ته ورکي دکاندار په 195 باندې خرڅي
د 15 روپۍ د جایز د پلاستیکو د دکان کرایه او مزدوري د اگر پکې شه دي خو په کوټه کې دغه موږ 14 روپۍ 14 روپۍ په دې کیلو مارجن ورته شه دي چې د ډیری فارمر سره او دکاندار چې کله په کنزیومر باندې خرڅي په دې کې 14 روپۍ 14 روپۍ مارجن شه دي یعنی د ګرد پاکستان لوی زیات مارجن چې دی د کوټې دکانداران ته ورکړي دي چې د ډیری فارم سره شودي پر څو اخلي او د په کنزیومر باندې خرڅي د 14 روپۍ ګټه په 1 لیټر کې ورته شه ده د هغه باوجود د شودي په 200 روپۍ خرڅي مسته په 200 پرون چاره ټول چې په داسې یو کیسه چې په 240 روپۍ او ډېر ځایو کې داسته چې ته اوس خلکو ته نمبر ورکې چې ته په دې نمبر باندې شکایت وکړه ډېر کم خلک به داسې پیدا شي د 40 لکه آبادي ده زه به نن د ټلیفون له لارې زه به خپله شمېره ورکم چونکې زموږ کنزیومر د پرایس کنټرول کمیټې ممبران یو زما نمبر دا دی چې په دې نمبر باندې وټساپ دی تاسو خالي دا یو شی مه کوئ خالي د دې دکان یا دا روډ په اډرس راکړئ چې په دې روډ په دې کوڅه کې تنور والا ډوډۍ کم وزن کم ورکوي شودو والا شودې په دومره ورکي غوښې والا غوښې په دوی خرڅوي دغه شیان داسې ضروري شیان بیکري والا دا شیان ګران خرڅوي یا د نور شیان د دالو والا دي د شودو والا دي یا د نور داسې شیانو والا دي چې دا شیان ګران خرڅي تاسو موږ ته خالي کمپلین وکړئ تاسو نوم نمبر به په یو ځای نه راځي نه به سړی په دې خبرې چې دا کمپلین چا کړی دی انتظامیه پر لیست کې به راځي انتظامیه به ځي دغې خلاف نمبر که طور وشي دا کمپلین نمبر سری تاسو رابطه کولی شئ 0300304439 دا واتساپ نمبر دی بیا ور بیا درته وایم چې په دې نمبر اردو کې ووایې نو تقریبا ګډ به 030038344439 جی 0300 جی بالکل 38344339 اس نمبر په دې کې چې هر څوک د کوټې شاغي عرض چې د خوراکي موادو کې یا ملاوټ یا 2 نمبري یا په ترازو په ناب تول کې کمی یا دغه په معیار کې خرابي دا سټانډرډ چې دی د سټانډرډ چې دی او تنیا صاحب دا ډېر ضروری دی اوس زه یو د کوټې د تنورانو خبره کوم اسیم چې یو چاته وای چې ته وای د تنور دغه تنور ولا وای خالي د سرکار چې دی تنور ولا پیدا کړی دی چې سرکار په غوښ ولا باندې لاس اچي وای خالي غوښ ولا تنګي چې د شودو ولا دغه کې وای د شودو ولا سرکار ذاتياتي اوس سرکار چې تناره والا ته کوم نرخ ورکوي په هغه باندې د دې اسوسییشن ډیپټي کمشنر ته په سټامپ پیپر باندې لیکلي ورکړي دي چې زه به 380 ګرامه وزن به ورکوم زما په دکان کې به ډیجیټل ترازو وي زما په دغه کې به سنگل ډوډۍ ډبله ډوډۍ بني په ډبله ډوډۍ کې د خلکو ته دا وایي چې په ډبله ډوډۍ کې تنورانو والا ډبل اغلا کوي سنگل ډوډۍ خو کوچنۍ ډوډۍ د پاغه کې د چې اغلا وي کې معلومیږي هغه ډبله ډوډۍ کې د په دې کې 10 ګرام کوي پاغه کې 10 ګرام د اغلا کوي په ډبله ډوډۍ کې په ډبله ډوډۍ باندې په کوټه کې پابندي ده وړه چې د کوم استعمالي دا به 0 فاینه وړه به استعمالي دا به کمزوري د 8200 والا وړه به نه استعمالي دا فاین اټا ورته وایي دا د ډایرکټ د پنجاب سره راوړي د دې زیاته کوالټي په پاکستان کې د وړو غنسته دای به دغه وړه استعمالي او ډیجیټل ترازو به ته پروتي دا منوال ترازو چې دی په دا ترازو ډنډې والا دا په دې کې دیم غلا کوي بیا دی د سرکار سره نرخ د اعلی وړو غاخلي الته کمزور وړه خرڅي په ترازو کې دلته غلا کوي په وزن کې دلته دی بقاعده ډیپټي کمشنر په افیس کې تاسو کولای شئ که وخت داسې رالی ویډیو موږ درته شیرولی شو چې په سټامپ پیپر باندې موږ ته لیکلي راکړي دي دا ګردو تنورو والا چې موږ په دا نرخ پابندي کوو دغه رقم د شودو والا دي شودو والا سرکار ته دا لیکلي ورکړي دي چې 50% به د غوا شودي 50% به د ګامیشي شودي لیکن د شودو والا دا ظلم کوي په کوټه کې ګامیشه ګسستانه 10% هم د ګامیشي شودي نسته کوټه کې نسته او لټلی موم نه دي ډور دا د ګامیشي شودي چې دي دا غټ د مچای والا دکانونه چې دي دا د غو سره ټیکه ده هغه به د دې سره مچای یعنی کویزین جوړي د غوا شودي کې نری دي پاغي کې فیټ ملای کم ده د ګامیش په دغه کې زیات دی نو د سرکار سره د ګامیشو د شودو نرخ اخلي الته د غواغه خرڅي